دې اکاونټ ته تاسو وګورئ صرف په یو څو ورځو کې 80,000 فالوورز واخیستله او دا چې کوم دی میکرو ایس ایم آر ویډیوز خیجوي. تاسو دا ویډیوز اول وګورئ 23 میلیون ویوز پرې راغلي 15 13 6 18 15 هر ویډیو د په میلیون کې دا ویډیو څنګه ویډیو صحیح تاسو دا ویډیو وګورئ. اول خو تاسو دا ویډیو خامخا وګورئ. دا یو انګور دانه د رازوم کړه او د دې چې کوم دا ډنډر دی دا یې راویستلو دغه شان دی دا بل څه شیز دی دینه دا راویستلو دا شان دی کیوي دی کیوي زوم کو دا کټ کو بس د کیوي نه چې کم دی دا زړی به توس راو باسي تاسو کتل شي څومره ایچ ډی د څومره صفا ده دغه شان دی ویډیو تاسو هم سازولای شي. دا شان دی دا فروټ او چې کم دی د انساني کم آزادي داغي ویډیوز اپلوډ کوي رازوم کوي او بالکل صفا دی ایچ ډی دی او دا سی ویډیو سازول بالکل انتهایی آسان دی په فری کې هم سازولای شي پیډ هم سازولای شي خو زه به تاسو ته فری طریقه ښیم. دا نیشنل سبا په ټرینډینګ کې خلک په میلیونز کې ویوز اخلي او بالکل مونټایز کیږي تاسو ته ارنینګ کولای شي. که تاسو دا په ټیک ټاک کې خېجوئ که تاسو په یوټیوب کې خېجوئ که تاسو په فیسبوک کې خېجوئ نو بالکل دا مونټایز کیږي ارنینګ ته کولای شي پیسې ته ګټلای شي. تاسو به دا سوچ چې دا ویډیو پاکستانی ګوري پاکستان کې خو ار پی ایم کم دی نو بالکل دا سینه د تاسو راشي د کمنټس او د کمنټس ته تاسو اندازه واخلئ نو ټول انګریزان دي تاسو لیدلی شئ ټول یو کې یو اس ای والا خلک دی دا چې کوم دی دا ویډیوز ګوري او دغه شانتي ویډیوز ار پی ایم هم ډېر زیات هاي تاسو لپی ارنینګ ښکلی درکوي. اوس داسې ویډیوز جوړیږي څنګه نو اویس خان سکلز د څه دپاره دی انشاءالله چې کوم یو هم ټرینډینګ نیش راځي څنګه تاسو په ای آی باندې جوړولی شئ نو بالکل اب زه تاسو ته ښیم یو ټرینډینګ نیش په هم ستاسو نه مس کېږي ځکه اویس خان سکلز په پښتنو کې داسې یو چینل دی چې کله نوی ټرینډ راځي نو د هغې نه تاسو خبري تاسو د دنیا سره یو شانتي کوي. نو زما دا کوشش دی چې پښتانه چېرته شاته پاتې نه شي ځکه پښتانه د چا نه کم نه دي دوی ته صرف زده کړه پکار دی یو څیز ورته ښودل پکار دي نور دا چې کوم دی دنیا قابلان خلک دی نو دا به مخې ته ځي نو زما پوره کوشش دی چې څه هم نوي راځي چې تاسو ته په دې چینل باندې ښیم نو ستاسو هم حق جوړیږي که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ لازمي سبسکرایب کړئ. زه لیپټاپ سکرین طرف ته مکمل طریقه کار درته ښیم تاسو په لیپټاپ کې هم کولی شئ په موبایل کې هم کولی شئ. اول درته فری طریقه ښیم بیا درته پیډ طریقه ښیم خو پیډ درته اډو ښیم نه فری طریقه درته ښیم. نو زه خپل لیپټاپ اوپن کوم او مکمل طریقه کار درته ښیم. نو زه راغلم خپل لیپټاپ سکرین طرف ته زما د لیپټاپ سکرین تاسو ته ښکاري د ټول نول خو به تاسو چیټ جی پی ټي کولی کوئ که تاسو په موبایل کې هم کولی شئ که موبایل در سره تاسو په لیپټاپ کې هم کولی شئ خو زما سره لیپټاپ خواته پروت و نو ما ډایرکټ لیپټاپ کولاو کو صرف چیټ جی پی ټي به کولاو کوئ په چیټ جی پی ټي کې به کتنې دلته به لیکلی جی پی ټیز خو په دغه کې به لیکلی چې کله تاسو په موبایل کې په بره په هغه 3 ډاټس باندې کلیک کوئ دلته به لیکلی ایپس تاسو په ایپس باندې کلیک کوئ او دلته کې ډایرکټ ایکسپلور جی پی ټیز لیکلی شوی دی په سیسټم کې دلته کې به تاسو ډایرکټ چیټ جی پی ټیز باندې کلیک کوئ په دې باندې به تاسو کلیک کوئ په موبایل کې هم کولی شئ او په سیسټم کې هم کولی شئ لیپټاپ کې هم کولی شئ. دلته کله تاسو دا سیټ کوئ اوس دلته کې دا سرچ بار دی په دې کې به تاسو سیټ کوئ میکرو ایس ایم آر سبا سرچ کوئ میکرو ایس ایم آر نو دا یو پوسټ په تاسو راشي دا به اوپن کوئ او بیا به تاسو پر سټارټ چیټ باندې کلیک کوئ پر سټارټ چیټ باندې به کلیک کوئ چې کله تاسو پر سټارټ چیټ باندې کلیک کوئ ما په کلیک کو ما په سټارټ چیټ باندې کلیک کو تاسو به هم کلیک کوئ چې کله په هم تاسو کلیک کوئ تاسو به دغه رنګ انټرفیس راوړي اوس دلته کې لیکلی دی سټارټ تاسو پر سټارټ باندې کلیک کوئ که دلته کې تاسو په موبایل کې سټارټ نه ولیکلی دلته کې ورته ولیکئ سټارټ او بیا په دې ایرو آیکن باندې کلیک کوئ نو سټارټ په شي اوس په دې باندې ما ولیکلو سټارټ اوس په دا چې کوم دی مالا د لسو فروټو لس فروټ پر راته راوړی چې په کوم یو باندې ته ویډیو سازولی شي خو ما ته چې کوم دی دغه راوړیلو د کیوي راته راوړی سټرابري د انګور دي چیري دي مالټه ده دغه شانتي ټومیټو دی لیف دی چې کوم یو هم تاسو سازول غواړئ بالکل تاسو په هغې سازولی شئ. اوس که په دې لسو کې ستاسو نه خوښ نو دلته ورته ولیکئ مور اے ایم او آر ای دلته ورته مور ولیکئ په دې چیټ کې او بیا تاسو پر سینډ باندې کلیک کوئ نو تاسو به لس فروټ نور راوړئ دغه رنګې که په هغې کې هم نه خوښ نو نور ورته راړلی شي. اوس په دې کې چې کوم دی زما اورنج خوښ شو زه وایم چې په یا په کیوي سازوم یا په اورنج مطلب په مالټه سازوم نو زه به ورته دې دا نمبر ولیکم اورنج څه به ورته نه لیکئ دې دا نمبر به ورته لیکئ اورنج په څوم نمبر باندې دی په 6 نمبر باندې دا یې نه اورنج په څو دی په 6 نمبر باندې زه به ته اوس دلته ولیکم چې 6 دومره په اسانه سازېږي ستاسو د سوچ نه هم زیات په اسانه ګوره ما انټر باندې کلیک شوم اوس راته دلته ولیکلو وایي دا چې کوم دی دا اورنج خو ته ویډیو سازې نو مطلب څه پکې راوستل غواړئ په چوړکۍ کټ کول غواړئ دا سپین غوندې کې په دې دا هوک باندې کول غواړئ که نه په سمال سیزر مطلب په چوړکۍ باندې دا شیز راایسته غواړئ یا سلوب پې ورسره کول غواړئ که په څه باندې نو چې کوم یو تاسو لیکل غواړئ هغه دغه شانتې کاپي کوئ اوس مثال کې زه یم چې قرنچي زه ټیک ته ځه سیزر پوه شئ دا به زه کنټرول سی کاپي کو بالکل همدغه شی په موبایل کې هم کېږي چا سره لیپټاپ نشته په اسانه کېږي بالکل په موبایل کې په اسانه کنټرول وي دا به زه دلته پیسټ کړم او په دې ایرو آیکن باندې به کلیک کړم دلته مې پیسټ کړو دا سیزر والا مې پهلنۍ کاپي کو دی په دې کې دا ایرو نو اوس دا څه وکړي دا مله 3 پرومپټس جنریټ کړي دوه د ایمیج دپاره
یو د ویډیو دپاره. اوس په دې نه څه کوو موږ به ترې ویډیو جوړو. ګوره یو دا فریم د سټارټینګ فروم دی، بل چې کوم دی سیکنډ فروم دی، او دا چې کوم دی د ویډیو فروم دی. دا درې فروم دی. په اسانه دې ځای کې اوس کاپي کولی شي یو پرومپټ، دوه پرومپټه او درې پرومپټه. په اسانه، بالکل په اسانه. اوس ته طریقه ښیم چې تاسو د دې ویډیو څنګه سازولی شئ. ویډیو په اسانه سازولی شئ. دا هم په فری چیټ جی پی ټي کې کېږي، هم په پیډ کې کېږي. خو تاسو سره پیډ چیټ جی پی ټي دی که فری، راته په کمنټ کې ولیکئ، ضروري راته په کمنټ کې ولیکئ تاسو سره پیډ چیټ جی پی ټي دی که فری دی. زما سره پیډ دی، خو دا هم په پیډ کې کېږي هم په فری کې کېږي. دوه ایمیج دوه دغې د وکړه، فرومټ یې جنریټ کړه. اول به تاسو دا پهلنۍ کاپي کوئ، کاپي هم کو را به شئ، بل ټیپ به کولاو کوئ، ګوګل به کولاو کوئ. په ګوګل کې اوس تاسو سرچ کوئ فلو، یا به ولیکئ ګوګل فلو. په ګوګل فلو چې کله تاسو کولاو کوئ، دا اول سرچ کوئ، دا اول نمبر ویب سایټ چې کوم دی دا ګوګل فلو والا، دا به تاسو څه کوئ، دا به اوپن کوئ. دغه شانتې اوپن به کوئ. چې کله هم تاسو دا اوپن کوئ، زما پکې الریډي اکاونټ کولاو دی، خو زه به ته دا لاګ آوټ کړم چې تاسو طریقه یې زده کوئ. صحیح ده. دا به زه څه وکړم، دا به زه لاګ آوټ کړم. دا به زه لاګ آوټ کړم پهله چې تاسو مکمل د سر نه طریقه یې زده کړئ. که چېرته څوک یې نشي کولی نو ابې هم زده کړي. صحیح ده. چې کله هم تاسو دلته کې راشئ نو تاسو ته به وایي چې ساین اپ شه، اکاونټ کولاو کړه. نو ستاسو سره چې څومره جیمیل دی به تاسو ته راوړي. نو د کوم یو نیم تاسو جیمیل په کوم جیمیل تاسو ساین اپ کېدل غواړئ، هغه کلیک کړئ. تاسو به ساین اپ شئ، اکاونټ نوم به کې کولاو شي. که اول ځل یو که دویم ځل نو مخکې به تاسو استعمال کړئ، ځکه چې په دې ما ډېرې ویډیوز تاسو کړي، تاسو استعمال کړئ نو بیا پکې نشته ته ضرورت و، ډایرکټ په کولاوي. دا دوه چې کوم دي دا پرایویسي پالیسي ده، دا به تاسو دغه کوئ، ریډ به کوئ، دغه دواړه به ټیک کوئ. او دا چې کوم دي لاندې به راشئ سکرول به کوئ او کنټینیو باندې به کلیک کوئ. ستاسو نیم کار وشو دلته کې. اوس دلته کې چې کوم دی کله دا وشو دلته کې لیکلی نیو پروجیکټ، ته تاسو ته ښکاري نیو پروجیکټ، په دې باندې به تاسو کلیک کوئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کوئ، اوس دلته کې چې کوم دی تاسو به دغه رنګ انټرفیس شو شي. ګورو ته ښه دا انټرفیس شو تاسو ته به دغه رنګ انټرفیس شو شي. دلته کې لیکلی سټارټ ان دې له امر تاسو ګوتې نه وروړئ. اول چې کوم دی موږ ایمیج جوړو نو دلته به راشي، دا یې دلته ویډیو ده، خیال دی دا ویډیو ده. دلته به راشي دا به ایمیج ته راوړئ. ایمیج څو جوړول غواړئ، په کوم سایز کې، د ټیک ټاک والا، فیسبوک والا، د فیسبوک والا داري، ټیک ټاک والا، فیسبوک والا که یوټیوب والا. دا 16.9 چې کوم دی 16.9 دا چې کوم دی د یوټیوب دی، 1.1 چې کوم دی 1.1 دا چې کوم دی فیسبوک دی، او دا 9.16 دا چې کوم دی ټیک ټاک دی، ریلز دی. مطلب په شارټس کې هم اپلوډ کولی شي، یوټیوب کې، فیسبوک کې ریل کې هم اپلوډ کولی شي، ټیک ټاک کې هم اپلوډ کولی شي. دا د هغې سایز دی. 100 ایمیجز جوړول غواړئ، یو یا دوه، ورته وایي زه خو یو جوړوم، که تاسو دوه جوړول، درې، څلور، پای کې بیا تاسو خوښولی شي. یو چې کوم دی سټارټینګ ایمیج دی، یو دی اینډینګ. نو دا خو وشو، دا مکمل شو. ایمیج نینو بنانا مې راواغسته، دا وشو. اوس چې کوم فروم تاسو دا فروم چې کوم دی اولنی فروم دی، دا به تاسو کاپي کوئ. ما الریډي کاپي کړی، خو بیا به کاپي کوم. دا ما کاپي کو، دې نه ما کاپي کو، کاپي شو را سره. اوس چې کوم دی دا به زه دلته کې پیسټ کوم، کنټرول وي دا ما پیسټ کو دغه. اوس د ایرو آیکن باندې به کلیک کوم په دې یو، بالکل سیم دغه شانتي په موبایل کې کولی شئ. صحیح ده. او دا اوس ایمیج جوړېږي چې پرسنټ وشو. اول به موږ دا ایمیج جوړ کړو، بیا چې کوم دی دویم ایمیج به جوړ کړو. مطلب د کوم ځای نه به سټارټ کېږي، کوم ځای ته به رسي. دا چې کوم دی اوس ماله اول ایمیج جوړی، تاسو په ویډیو وینئ چې څومره ایچ ډي جوړېږي، څومره صفا جوړېږي، دا به هم تاسو وینئ. اول ایمیج جوړ شو، دا جوړ شو. فلو چې کوم دی دا تاسو له ډیلی کریډټس درکوي فری، نو تاسو په فری کې هم جوړولی شئ. او که پیډ اخیستل غواړئ نو ګروپ واخلئ، یا تاسو دا هم پیډ اخیستی شئ، بالکل په اسانه اخیستل شي. نو کوم ملګري نشي اخیستی نو ځان له ساده پې جوړ کړئ. ساده پې اپلیکیشن دی، د هغې نه تاسو آنلاین ټرانزیکشن کولی شئ. آنلاین چې کوم دی هر څه ته اخیستی شئ، خپل بینک اکاونټ دا مه استعمالوئ. نو دا چې کوم دی اوس 99% وشو. اوس چې کوم دی دا تصویر به زه څه وکړم، دا راله جوړ کړو، دا به زه اوس ډاونلوډ کړم. تاسو ګورئ ښه اولنی ایمیج تیار شو، 100% شو. اوس به تیار شي، دا به زه ډایرکټ ډاونلوډ کړم. ډن. اول د مالټې د پوستکي راغسې دا به رازوم کې په خرنچۍ به یا کټکۍ څه وپې کوي، خیال لرئ. زه به 3 ډاټس باندې کلیک کوم او دلته به لیکلی ډاونلوډ. بره په دې 3 ډاټس باندې به کلیک کوم، په دې ډاونلوډ باندې به کلیک کوم او په 2K کې به زه ډاونلوډ کوم. دا زما سره دلته دا ډاونلوډ شو. ګوره ها زما سره ډاونلوډ شو، یو وشو. پوه شئ. اوس دویم چې کوم دی دویم ایمیج هم اوس موږ جوړو. دویم پرومپټ په کاپي کو را به چیټ جی پي ټي ته، دا دویم نمبر پرومپټ ما کاپي کو را به شم دلته فلو ته. په فلو کې په ریپلیس آیکن باندې چې کلیک کړئ نو پهلنی ریفرنس ایمیج هم ته ورکولی شي. د دې ځای نه ریفرنس ایمیج هم ورکولی شي، خو هغه موږ نه ورکوو، د سره یې ورکوو، نه یې به خیر دی. پوه شئ. را به شم ډایرکټ کنټرول وي او بیا به څه وکړم، دویم ایمیج به هم جوړ کړم. په ایرو آیکن باندې به کلیک کړم، پرومپټ مې پیسټ کو، پهلنی وشو ما ډاونلوډ کو، دویم جوړېږي دا به هم ډاونلوډ کړم. اوس په دې دواړو نه موږ دغه رنګې ویډیو جوړو او دا بیا تاسو لیدلی شئ چې څومره ایچ ډي څومره صفا ده. بالکل په اسانه جوړولی شي. که څوک مطلب بالکل هم نه پوهېږي نو هغه هم جوړولی شي. که چینل یې جوړ کړو، زر څومره تاسو په دې نیش باندې کار وکړو، دومره زر کامیابېدی شئ. کوم ملګري چې غواړي چې
مونږ ته پیډ کورس یا دا قسم نو زما چې کوم دی پیډ آنلاین څه کورس نشته خو زما چې کوم دی بټخیله کې آفس دی نو انشاءالله پای کې زه فزیکل کلاسز سټارټ کوم لیمیټډ سیټ پې خواهش مې دا دی چې څوک څه زده کړي رانه نو ځکه ډېر ملګري اس ام اس کوي اوس دا چې کوم دی دویم امیج هم جوړ کړئ نو هغه به زه بیا تاسو ته لوکیشن درکړم کوم ملګري انټرسټډ راځي نو انشاءالله د دې نه بیا پیسې څنګه ګټل شي د فیسبوک پیج مونیټایز کیږي څنګه ټیک ټاک څنګه مونیټایز کیږي په دې به مخکې څنګه ځي مکمل طریقه کار به زه تاسو بیا سټیپ بای سټیپ پوه کوم نو دا چې کوم دی دا به زه ډاونلوډ کوم په 3 ډاټس باندې به کلیک کوم او په ډاونلوډ باندې به بیا کلیک کوم او دا چې کوم دی 2K کې به زه ډاونلوډ کوم وشو یې دا هم را ډاونلوډ شو دا مو شو دا مو شو دواړه مو شو صحیح ده دا دواړه ایمیجز جوړ شو د ویډیو سیټینګ هم وکړو اوس کوم دی موږ د دې ویډیو جنریټ کوو ویډیو به څنګه جنریټ کوو ټول ناول چې کوم دی دا دواړه تصویرات موږ اپلوډ کوو نو څنګه به اپلوډ کوو پری پلس آیکن باندې به کلیک کړئ دلته کې لیکل دی میډیا اپلوډ میډیا پری باندې به کلیک کړئ دا به تاسو ګیلری ته راشي اوس د دواړه تصویرات چې کوم دی دا ما جوړ کړي د دواړه ما راواغسته د دواړه ما راواغسته او دلته اوس چې کوم دی اول نمبر ایمیج به دا ایډ کما نو دا ایډ شوی دی ایډ فروم پری باندې به کلیک کوم دویم پر پلس آیکن باندې به کلیک کوم او دا دویم ایمیج چې کوم پاتې شوی دا هم زه ایډ کوم نو دا فعلا نه رالی دا دویم رالی دې لاندې بس موږ فروم کلیکو چې ویډیو ته رالی جوړه کړي دلته به راشم اول ایمیج فروم دا د دویم ایمیج فروم دا اوس دلته کې لیکلی ټیکسټ ویډیو فرومټ دا فرومټ به زه کاپي کوم دې ځای نه ما کاپي کو را به شم اوس دلته کې زه رالم دلته کې به زه په کنټرول وی باندې به کلیک کوم فرومټ پیسټ شو ایرو آیکن باندې به کلیک کوم په دې باندې اوس چې کوم دی دا ویډیو جوړول سټارټ شو دا پهلنې دا دویم ایمیج دا چې کوم دی دا د دې نه بس ویډیو سازي شي ویډیو به تاسو وایئ چې څومره مزیداره ایچ ډي کوالټۍ کې تاسو ویډیو سازي څومره صفا ده تاسو به د تصویر نه هم پته لګي چې دا څومره صفا دی دې ته تاسو وګورئ دې تصویر ته څومره صفا دی څومره صفا تصویر دی نه دې نه اوس د قرنګي صفا ویډیو هم جوړئ صحیح ده دا چې کوم دی 7% وشو 8% وشو هم دغه رنګ ویډیو بس دا موږ په لږ ټایم کې تیار کړي نو تاسو اوس کتلی شئ ویډیو مکمل تیار شو دا تصویر دا اپلوډ شو دې نه چې کوم دی دا ویډیو تیار شو اوس دې ویډیو ته ګوره ښه ده زه تاسو د مخې پلی کوم دې زما دا پلی کړه ګوره ورته اوس ښه اوس به تاسو په خپله باندې دا ویډیو وینئ ګوره ورته دا یې ور چې په فل سکرین ته پلی کوم اوس وینئ ښه دې ته ګورئ دې ویډیو ته دا ویډیو تیاره شوه اینې تاسو دا به اوس ډایرکټ پلی کوم ګوره ورته بس دا ویډیو چې تیار شو څومره په ایچ ډي کې دا څومره مزیداره زوم کړه دا ویډیو چې کوم دا تاسو ډایرکټ ډاونلوډ کولی شئ د دې ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ ډاونلوډ شوه او دا چې کوم دی تاسو په ټیک ټاک یوټیوب فیسبوک کې اپلوډ کولی شئ خو ښکلې پیسې ترې ګټلی شئ څومره اسانه طریقه وه دا چې کوم دی ماشومان هم کولی شي زه کوشش دا کوم چې زه ویډیو داسې سازه کوم چې مطلب څوک بالکل نه پوهېږي خپل ذهن کې دا هم بیخي ماشومان راته ناست دي هغوی طریقه یې زده کوي نو دا چې کوم دی څوک بالکل هم نه پوهېږي نو هغه هم جوړولی شي او دا نیش چې کوم دی نن سبا ډېر زیات په ټرینډ کې دی ډېر زیات په ټرینډ کې دی نو که تاسو په ویډیو سٹارټ کړئ نو تاسو چې کوم دی فیسبوک پیج هم مونیټایز کېدی شي تاسو ته سیټ اپ میلاوی دی شي او دغه رنګې که تاسو ټیک ټاک یا یوټیوب کې اپلوډ کوئ نو هم تاسو ته ښه ډېرې پیسې ګټلی شي کار پرې وکړئ لازمي نو دا نننۍ ویډیو دغه شان انفارمیټیو ویډیوز زه روزانه خېجوم نو تاسو چې کوم دی چینل سبسکرایب کړئ او که څوک پوه شوي نو ما ته په کمنټ کې یس ولیکئ چې ما ته پته ولګي چې آیا زما د ویډیو څه فایده شته که نه څوک دې زده کړه کوي که نه چې دغه شانتې نورې ویډیوز هم زه بیا ډیلی اپلوډ کوم او تاسو ټول فایدې اخلئ الله حافظ